ستاد د تصویر د پریم شیشه په مینس کې کومه وچه عزیز لالا ستاد د تصویر د پریم شیشه په مینس کې کومه وچه طبيب مستر ګل لانور چشمه هم جوړوي ستاد د تصویر د پریم شیشه په مینس کې کومه وچه طبيب مستر ګل لانور چشمه هم جوړوي او اباب هم وی دي کې شک نشته خو کلا کلا خپل مقاصد ول داخلك رامي هم جوړوي او بابا هم وی دي کې شک نشته خو کلا کلا خپل مقاصد ول داخلك رامي هم جوړوي دا سو شروع نه چي وی بل چا سره تلي و د ما پس راضي وی بل چا سره تلي و د ما پس راضي س تا پس روان دي او س ما پس راضي د نوم غلامای نه مدا ذهن داسې کړه د خپل زړه پسې نه زما زړه ما پسې راځي د نوم غلامای نه مدا ذهن داسې کړه د خپل زړه پسې نه زما زړه ما پسې راځي او زه تکه يم جهان خو زه هغه تکه نه يم او بو پسې نه زما بو ما پسې راځي زه تکه يم جهان خو زه هغه تکه نه يم او بو پسې نه زما او بو ما پسې راځي دغه سو شیرونه چې په ما د شمار د سو سړو قرض دی زما په ټولو پښتنو قرض دی په ما د شمار د سو سړو قرض دی زما په ټولو پښتنو قرض دی پتا چې څومره دا د وړو قرض دی په ما خو دومره درنجو قرض دی پتا چې څومره دا د وړو قرض دی په ما خو دومره درنجو قرض دی ما په ځخان دی چې د قرضو نشا شیخه پتا چې د تسبو قرض دی ما په ځخان دی چې د قرضو نشا شیخه پتا چې د تسبو قرض دی جهان هغه سپروت ته بیخی نه کوي تعدیل ک تصویر بس پروت ته بیخی نه کوي تعدیل ک تصویر یو یاد می زړه کې داسې دی خوندی لکه تصویر بس پروت ته بیخی نه کوي تعدیل ک تصویر یو یاد می زړه کې داسې دی خوندی لکه تصویر او رنگ نه راوړي په زړه کې غاخ چې چلے بغاوت رنگ نه راوړي په زړه کې غاخ چې چلے بغاوت ا بس غواړو د پریم نازادی لکه تصویر رنگ نه راوړي په زړه کې غاخ چې چلے بغاوت او بس غواړو د پریم نه ازادي لکه تصویر دغه سو شیرونه چې جانانا د دې ملګری په فرمایش باندې جانانا ستانه وز سه خپایم په خپل شلیدلی گریوانه خپایم جانانا ستانه وز سه خپایم په خپل شلیدلی گریوانه خپایم هغه چې په ما باندې پروا نه لري خدای چې ولی پسې زه خپایم هغه چې ما باندې پروا نه لري خدای چې ولی پسې زه خپایم وستر واپس تا غستو هم نه دی زمې په خپل ورکړی ډړه خپایم وستر واپس تا غستو هم نه دی زمې په خپل ورکړی ځړه خپایم پخکارا وایم چې هیڅوم نشته خو ګوره پټ ور پسې خه خپایم پخکارا وایم چې هیڅوم نشته خو ګوره پټ ور پسې خه خپایم او د ثواب کار دی خپو یېګم خو د دوه کسانو په واده خپایم د ثواب کار دی خپو یېګم خو د دوه کسانو په واده خپایم دغه سو شیرونه وایم به اجازه اخلم چې دغه د یو ترهی غزل په ترخه باندې لیکل شوی دی چې ستاسو اسمان تا او زما نظر پس مکه پروت دی ستاسو اسمان تا او زما نظر پس مکه پروت دی خودوم را یاد ساتي چې هر یو غر پس مکه پروت دی په بنی آدم د پرښتو اعتراض حس نو خدای ته وګوره دا څومره شر پس مکه پروت دی په بنی آدم د پرښتو اعتراض حس نو خدای ته وګوره دا څومره شر پس مکه پروت دی زما شان چا یو بے وفا ته ټول شپه خوړلې یو رجیدلې ګل نن بیا سحر پس مکه پروت دی زما شان چا یو بے وفا ته ټول شپه خوړلې یو رجیدلې ګل نن بیا سحر پس مکه پروت دی د انساني حسن عظمت مې له هغې نه زده که اعظم ته دا شعر ډالۍ اعظم د انساني حسن عظمت مې له هغې نه زده که هغه لمحه کې چې یوسف ته لمر پس مکه پروت دی د انساني حسن عظمت مې له هغې نه زده که هغه لمحه کې چې یوسف ته لمر پس مکه پروت دی او خدایا خپلو بچو له به خدایا دانی څنګه وړي وي خپلو بچو له به خدایا دانی څنګه وړي وي جال نه لږ دی خو یو مات وزر پس مکه پروت دی او زمانه سورک تی خدای چې سپوک مې لبزم زمانه سورک تی خدای چې سپوک مې لبزم هسی هم تعالی د درد له ور پس مکه پروت دی او جهان سم د بکرما باچا په تخت چناسیم جهان سم د بکرما باچا په تخت چناسیم ما ته د چارې خیر خیر صادر پس مکه پروت دی ډیر مننه.